السلام عليكم ورحمة الله. دتي ماشوم يوم يا شومر دي او دا پیدایش نو ته د غوا پای ورکي بار بار مې ته ودی دي چې د غوا پای د ماشومانو د پالن دي د چا د پال دي او د ماشوم د ګردي او د کلمي د غوا پای برداشت کولای نشي. د غوا په پیو کې سوډیم وته وي اغه ډیر زیات دی، مالګه او فاسفیټ چې دا پکې ډیر زیات دی او غوړ پکې ډیر زیات وي، او په دې کې پروټین دی 3.4 او د مور په پیو کې هغه 1 وي. دا پروټین او دغه شیزونه د ګردې نشي برداشت کولای. نو د دې په بدله کې د غوا د پیو په ځای باندې د ډبي پی ورکولای شي، که تاسو ته پته ده چې د مور مجبوري ده. زمونږ په دې کې د مجبورۍ خبره نشته دی، چې مور ژوندۍ نو پی به خامخایي، خو که تاسو وایئ چې څه مجبوري ده نو بیا ولا د ډبي پی کمه ډبه چې کمه ستاسو خوښي هغې کې چایس نشته دی. د ډبو دا پی هم د غوا پی دي، خدای په ډبو کې بند کړي دي او ښه ګرانې د باندې خرڅوي. نو مهرباني وکړئ ماشومانو له د شپږو میاشتو پورې صرف د مور پی، دې نه علاوه بل پی مکمل بند دي. نقصان ډیر زیات دی، ماشومان د له خرابوي وجود به ولا غټ کې، خو د جراثیم نه د بچاو طاقت په دې کې نشته دی. هغه صرف الله پاک د مور په پیو کې یخې دی. دا بوتل سخاشیز دی، فیډر سخاشیز دی، فیډر پاکیږي نه، دې سره خوله خوږیږي، دې سره کولمو زخم جوړیږي، دې سره بار بار د سینې انفیکشن کیږي. نو زه ته بار بار وایم چې صرف د مور پی، او که تاسو وایئ چې مجبوري ده نو بیا د ډبي پی. خو د مور پی کمیږي نه، مور له ښکلی خوراک چې ماشوم په خېټې نو ښکلی خوراک پکار دی، او چې دا ماشوم د مور پی خوري نو ښکلی خوراک. هیڅ قسم پال پرهیز به نه کوي. السلام علیکم.